السلام علیکم ملګرو ملګرو کائن ماستر باندې دا شانتی ویډیوګانې څنګه جوړول شي نو زموږ سره اوسې چرته مزه ملګرو د ویډیو نه مخکې درته وایم که ویډیو مو خوښه وه نو چینل له سره خامخا سبسکرایب کړئ نو دا ټول نه مخکې به ته خپل یوټیوب اوپن کړي یوټیوب اوپن کېدو نه بعد به ته لاړ شي خپل چینل له یور چینل نه لاړ شي خپل چینل له به یو سکرین شاټ وباسي سکرین شاٹ نہ بعد با راش بیا کائن ماسٹر تھا داہے نہ بعد بتائی ہو بیک گراؤنڈ سلیٹ کی بیک گراؤنڈ سلیٹ کو ہے نہ بعد بلاٹ سے میڈیا تھا پلا ہو ویڈیو بس سلیکٹ کے ویڈیو سلیکٹ کے دونوں بعد بتا راش او دا بدا شانتے کروپنگ کے دبا وڑوکی گئے سورا چھ وڑوکی بھی آ رکھا تھا دبا اوکے کے او بیا با ہینا بات تلاٹ سے میڈیا تھا تاجہ سورا ہٹا بھی اہم آ رکھا تھا میڈیا لاڑے تب پلا یا ویڈیو سلیکٹ کے چکم تھا سو ڈاؤن لوڈ کری ہوئی اور خبر ہوا اور دبا صرف گرین سکرین بھی گرین سکرین نے علاوہ بلا نہ سلیکٹ کیے گی تاس تب مسالہ جوڑے بھی دہینا بات دل کا ہونے ہٹا گئی تا سوچ بدا بنے سبسکرائب کا پورا راضی د هینا بعد به تاسو لاړ شئ لایر لا میډیا به اوپن کی میډیا که به هما هیو ویډیو چې کومه تاسو ډاونلوډ کړی هغه به راواخلې هغه به هکې هغه به لاړ شئ کرومو کیلا هغه به اوکې کې او هغه به ښه صحیح جوړه شي نو دا به یو دا شانتې انټرفیس راشي دا به ښه ښکلې جوړې کړي چې د سرسو دا ښه پوره په سکرین باندې ودرېږي همدا شان خو دا به ښه پوره ښه کوئ که لږ ګډوډ شو نو بیا مو ویډیو ښه صحیح نه راځي دلته کې لږ غوندې خیال کوئ اوس وګورئ دا ویډیو ها اوس په دا ښه پوره کړي چې هغه ښه غټ شي دا هله دا به هم لږ هټ کوي دا اوکې شو اوس دستي اوس یې وګورئ دا هې نه بعد دا اوس ښه کوي چې ښه پول سکرین په وټ مانځ باندې دا پاتې شي دا شانتې به یې راواخلئ چې ښه پوره وي دا شانتې اوس د ویډیو وګورئ ښه نو زه اوس د بیک ګراؤنډ ډکوم لږ چې ګرین سکرین شي دا چې لږ حالت وي نو بیا ریمو کیږي نه ګرین سکرین خلکو ته لږه مسالہ نه جوړوي اوس یې وګورئ ها او د دې نه بعد به تاسو دا ایکسپورټ کړئ ها دا ما سره ایکسپورټ شوله او دا هې نه بعد به تاسو دوباره اوپن کړئ دلته کې که تاسو هر لمبر یوه ویډیو راخیسته شئ نو هره واخلئ هم چې راواخیسته نو زه به اول دا لکه غوندې کې ساؤنډ به یې ختم کړم آواز به نه راځي بیا به لایر ته لاړ شئ هماغه یوه ویډیو به اوپن کړئ هغه به راواخلئ او هغه به لاړ شئ کرومو ته کرومو ته لاړئ نو هغه به انیبل کړئ او دا هې نه بعد تاسو دا ویډیو وګورئ سوره ښکلې شوې ده نو دا شانتې تاسو دا یو ویډیو جوړولی شئ یو اسانه طریقه ده ښه په اسانه طریقه یې جوړولی شئ دا به ایکسپورټ کړئ